السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زم تاسو ورور بشیر د یو نوي ویلاګ سره زه به درته نن ښیم د غویانو منډۍ. راځئ موږ سره ایثار شئ او دا ټول ویلاګس سره وګورئ. نو موږ روان شو د خپل علاقې د منډۍ په طرف او دلته دا سپی پروت دی. ته مې راځه چې ځو یې نه زه نه ځم. نو دلته ماته په انتظار خپل والد او ورور او تره زوی او ګاونډیان هم په انتظار ورسره. نو دی مشوره دا وکړه چې نن به ګورو ریټونه چې څنګه به وي. دا ګورئ ماشاءالله ښایسته منډۍ دلته لګېږي. نو موږ روان شو یو سخي په طرف. د سخي ریټ وکړو. اول هم غاښونه چیک کړل ځکه چې قربانۍ لپاره مال اخلي غاښونه یې ضروري دي. ویلې موږ ورته ویلې ریټ څه ده؟ دی ویلې په 2,80,000 باندې. بس زمونږ دا ګاونډي کاري صاحب ورسره لګیا ده ریټ جوړی. موږ ورته رخته ولاړ یو. دو لکه مو ورته ویلې واره یې پرې رانله. بس موږ هم بېرته واپس را روان شو. چې واپس راتلو دلته هم د دې چیلي ریټ وکړه. دا چیلي مې ورته ویلې په څو ده؟ 95,000 روپۍ دا چیلي ویلې. نو موږ ورته ویلې 60 به درکړو. نه تاسو نه اخلئ. روانو دا هم ګاونډي هم تېر شوی ده ده سره هم ریټ وکړو. درته مې ویلې چیلي په څو ده؟ چیلي خو به درته میلاو شي په 1 لاک باندې. چیلي ماشاءالله ښه ډک چیلي ده. بیا روان شو دغه چیلي په طرف باندې او آرام پې جوړه نه شو هغه باندې. د چیلي هم کم از کم 85,000 روپۍ ویلې. دې کې راغی نعیم حاجي NK الکترانکس. هغه سره لږ وګرځېدو هغه هم ریټونه کول. دې کې ویډیو هم جوړه کړه تاسو یې خبرې هم واورئ. 3,10,000 وایي خو جوړ پکې کېږي جوړ ټول. تاسو پېښور نه مه ځئ راځئ د غصب چوکله NK تاسو منټل کړو. تاسو ولې نه پوهېږئ؟ درې ځله خو مې درته وویل ویډیوګان راواغله. زه پخپله دلته کې راغلی فزیک ادرس سړي وایم. بس دې کې موږ هم دا یو چیلی واخیست او بېرته روان شو د کور په طرف. نور د نه غواړو اجازت د نوي ویلاګ پورې.